Shahin, ne kan uçtun gay. Alda ben kumandan sayım. Shahina, Shahina, Shahina. Ne kan uçtun diye. Shahina, Shahina. Kızı hayır. Shahina, Shahina hayır, Shahina. Asan gay ne kan uçtun diye. Kolay değil şokar. Aferin Zmaraya. Fikir be o kişi tamar şu Ama şahsen o diğer kafakarlar amza kovayım çünkü diyordu ben zor vaku. Ağa ha, bir zor doktora. Komandan Aurora, ma vas gurey. Komandan Aurora, ma vas gurey. Raza, mutar ele, Raza. Rezil be şerefa. Teşekkürler. Majara, samara, hatam şu. Majara, samara. Majara grane. Nu uitați să ieși. Că mame plată vă spare. Ha, mame, bietara, că urtă pe lăs fărcă vii, ască răbura. Normal, la tana daulat să tână căvi. Lăr vădea hama cu lăsa zau vini. Să mă dat, mă dare. Hei, comandala. La ta sara bia urusă xabare cum Zainab. Hava răzile bia mă mângnă o tăhte da. Ah, comandan zai. Căla ce hava răzile mă la sara gălevă, mă jălevă mă. شرفه دلګې مشره به شرفه اده دی وهلو حساب در سره کوم اه څنګه وای بس زینور شرفته اته فلم برداری وکه یو وړی رکاسانه فلم برداری کا داسې لګا رامه اته صبر وکړه باس دای جلیلا باس دای درته وایم باس دای اما وای قومندان صاحب نور نه ماته ما وای چې باز ځای د خدای لپاره پرې چې غوسه مې سړه شي مونږ د فلم برداري کړو اوس به مونږ هغه ځای ته وړې چیرته چې کاسه ته وړې ها وړې مو وړم رکشا زرکوی پاسه گئی زرکوی مخکې شې چې څو اسمر اسمر هیڅ خبرم نشته راځم آقا نکن یشتر کی فایدا کی سمت از مره خبر میبر کرای چود لکر از سیدی بگم دیره داد کمی دومه نیشه بل شوه یه مامولی تاک ده آرام آسا ایسا با تا پر خسط لیت لیم اخبر زوی میلی ده ما تا پتا مجی قمانان سای سمت از مره سمت از لاه باشی یه وقتی میتونی زاین اوزو بکمه چون لکه چرت ده قماندان سایب هر چرت چوی رازی آب سرا بکمه دیره داد کمی ناسه غرازیل تر واسه پایده نشکلای نه قماندان سایب ها غرازیل پیری غنده دای دزه گوی خونه خاری چه چرت دای آقا پایده کس مره مخکلی ده چی چور لکه رو رسیگی دزه باید پاک کو
کنه نو هغه نه راکته کیږي قومندان وای چې هغه به شرف ختم نکړو چې لکه دلته نه ښکته کیږي خو هغه یو ځای کې نه پاتې کیږي چې وی ولو کار تا وګورا خلک زما د واده لپاره خوشحالي کوي زه دلته کې دړانه سره جنگ یې کوم لویا خدایا قومندان صاحب شمالي لور نه تر هغه را روان دي شمالي لور کې را روان دي زه څه تر وکړم ماته وګوره عسکرو بېځایه هڅه مه کوئ ستاسې غرونو ته هیڅوک هم نه راځي که تسلیم شئ نو ستاسې به ګټه به وي که غیرت لرې راته وبونیسه ګوره لشکره تر اوسه د هغه هلک پیدا نه کړه ته له خپل حد نه تېر شوې ها فولادا زاین افتا سلام وایا زما واده کی د ملګریا اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده فولادا فولادا ممرکیگا فولادا ملګریا خدای ممرکیگا ملگریا بی شرفانو رسیلانو در دارانو مکه کانو خوندی سروی که ما پتی گئی شاهید مرکز من دلتا دیر سخت حالت کیو دلتا نکتا بیشتون گئی دی تو دیر سخت حالت کیو یو اسکر بلن لاسا بات کر شاهید مرکز داسی دلتا کلا رازی آره جی مولا چون لکه پلا رکی دا سمایی دیر دستی مارا مکی کلر بچ کلا کنن کتا کیگی پوشوه سیما را میگیر بسه نکوی چوازی تاثیر آشه سماده هیزو فرد از اونه کی لگ روسته در دولو چاره کهو پوشوه سرتیریا خوبان آنسایم دیر بسارده کی بوزغمه میگی دور که بوزغمه گوره چون نکه پلارا که دا دابنه اخپل زویتا ورسمی ملگریا زلی دیزان نشم و تلکنه خیر دی رښتیا وایا زوی می په دې نړۍ کې نشم لیدلی که نه ملګریا په یو من برابر شوی او دومره چغې وهې ته څومره کم همته یې زمریه سماده مه غوسه کېږه افسره حسنه زمریه که هغه نښل ویشتونکی پیدا نه کړو نو الوتکه هېڅکله نه راښکته کیږي نور هغه پیدا که هغه خپل ځای کې نه پاتې کیږي قومندان صاحب پیدا یې که زمریه هغه پیدا که ته ختم شوې رازیلانو بېشرفانو هغه باید راواخلو د پیدا ځې وکی
دې مانا چې قومندان ته یې ها وزیر قومندان صاحب قومندان صاحب ما ودرې گئی تحصیل لاړ شئ شهید مرکز تاریخي ورځ خبرې کوم چورلکه کله رارسېږي دلته یو یو ویشتل کېږو ټپیان لرو درد وزغمی وزغمی زبریانو چورلکه په لاره کې د وزغمی ابو ساه اخیستلو ته به پرېږدئ کراغه قماندانا ساته ګرځو ساته ما ګرځای موږ په سر ولاړه ده قماندانا په تما شه جوړ لکه بیرته ګرځي ساته خپل کار وکړي دانا نه مزه وېتای موږ دلته والی پېښو دلو څه خبره ده هغه څه ملګریا خیر ملګریا ملګریا څه وایې شاهین مرکز تاریخي ولس خبرې کوم چورلکه چیرته لاړه ولې را ښکته نه شوه زمینه هواره نه وه تاریخي ولس څنګه هواره نه وه چورلکه دې زه را ښکته شي زمینه هواره نه وه تاریخي ولس بیرته راځي وزغمی څنګه یې وزغمو ترهګرو موږ د برید لاندې نیولي یو اته ټپیان لرو تر څو چې دلته راځي موږ به ټول مړه شو اصلي زه غواړم لدې ځای نه ووځم نشي کېدلی شاهینه ډاکټر وویل چې همدلته پاتې شه بې ځایه مشله کېږه شاهینه شفا دې وي شاهینه وروره ژوندی اوسې زینب خورې اصلي قومندان تر اوسه نه دی راغلی نه نه دی راغلی دا چې زه کمپ ته تللی یم قومندان ماته ډېر په غوسه دی اشه فاطمی اشه فاطمی مانا ژوند یو سی څنګه از ماره خیم قومندان صاحب د خدای شکر دی حالت می ډیر خدای دندې ته تیار یم ډاکټر ویلی چې آرام دیو کی انا کوم ډاکټر چې دا خبره کړي هغه زنه یم بل ډاکټر دی اپا اډه را وینا ځای کړي دا ته باید لګا آرام وکي او دا سیرم خو نه ختمیږي قومندان صاحب د کوم فلم برداري کا سټم واخیستا و مو خیسه زماره ازا چې دا څه فکر لارم هي څه دغنا مکاوا انده سازمان د نشراتو چینل هم لاړه ختم شو زینب یو ځل خبرې کو ته هغه کام ته ولی راغلی زینب کله مې چې تاسو په هغه حالت کې تلویزیون کې ولیدې او مې نشوس غملای هغه کام دې څنګه پیدا کړ هغه څنګه راغلی زینب ها هموطنون عزیز در این اواخر بعض افراد تقلب کار موبایل های هواوی را دامه پختنه وکړه زینب فشار په مراوړه جلیل وروره دا چې هغه کم امنیتی چارواکو ته معلوم نه دی نو تاسو څنګه پیدا کړه خوب کې خود نه دی لیدلای حال وای زینب هدا څنګه راغلی ها امر پردا کیږي سملا سره کات کوم څه خبره ده قماندان صاحب غره کې ده قماندوی وډالا د بری لاندې نیولې در حال ته زو جلیلا قماندان صاحب زه هم زم ادا څه نشي کېدلای دا شاهین سره پادشاه اصلي شاهینا تا مخ خپل ځای کې پادشاه زینب او زلال دلته شته زه هم تاسو سره زه قومندان صاحب زه هم زه سامانه سامانه جلیل ازر کا چې زه مریا ازر کا ازر کا مخابره روخانه پیدا یو بل ته خبر ورکړو څه مده سامانه زه ته د خپل کوم خدایا اوه
کمانډو یو کمانډو ملګریا وای ملګریا کبه ما ته وشول کورانه نه می ساتنه وکا زوی ته مې د یتیم کیدو له احساس ورنه کې آخا مې مخربا له دې ځای نه روغ رمه جوړ جو سره لږ نور هم وسخمه ملګریا لږ نور هم وسخمه حق دې اته وبخه اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله رزيلانو بشرفانو بشرفانو مرمي مخلص يجي شجور راكي شجور نشتا قماندان صاحب اغا چور لکا ولی راو نگر زیدلا نا پویگم ملگریا نا پویگم دزه کامشوی مهمات ختمیگی بزرگان نمی سوچ مهمات خلاص شی زرکوی زرکوی ده هغه الکانو ځوان مونږ پورې تړل دی زرکا بھائی منډا کوي زرکا بھائی زرکا بھائی زرکا بھائی منډا کوي منډا کوي مرمه خلاص شو قومندان صاحب مرمه خلاص شو د دولت عسکرو کمردار دل نه غواړی تسلیم شي افسرا تاسو کا ویلې ونه شوې موږ دلته د څه لپاره یو زمریا جواب راکاس کرا موږ دلته د څه لپاره جګړه کوو او د څه لپاره خپلې کورنۍ پریکي د څه لپاره خپلې وینې د سپیرو خو کې توی وو ګوایا کنه قومندان صاحب موږ دلته د هیواد لپاره د دین لپاره د مظلومانو ازادۍ لپاره د خپل خدای لپاره جګړه کوو خپل وینه توی وو داسې چې دا نو دوی د خدای لپاره جګړه کول کوي افسرانو خدای ډیر مهربان ذات دی آسان وکا تر څو چې زموږ د مړه کیدلو شاید یوازې الله وي امر په ځای کېږي قومندان صاحب خوی وژنی ویولای چیرته لشکرا ته د پتا مې ویولا خدا ته نور مت مخوانه دا خو ته وګلې هو د امریکا هغه ویولا وای الیا سان دی دوی پیریانو غوندې دی مار مې په هغه ځنه کوي هغه په کار ځای کې دی راکړچی ته تا ګوره هغه ویولا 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 تاسو جهاد مبارک کی ځوانانو زل تاسو نه راضی یم خدای دې حمله تاسو نه راضی شي آمین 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 مدد وکړئ کله وکړئ هغه ووده Thank you.
وساتي ابي جرا بانو بازارشاي ميدان ترشي جرابو لكم زينا بايدا شو جاجوكر جاجوكر بيكتن بجاندي وتكتن وتكتن مدكتن بيجرا بانو چاپیان لارو زمانگ دانا دادے علکانوش غرل دے علکانو زرکوائی دیسی میں امنیتو نیسے دلگای منشا شفا دیوی قماندان سے بیخی که وقت کرا ورسی دی خدای دل تاسی نرازیشی مارک جواب لاشتا شتا قماندان سے دوی کسانا شیدان شوی زمان پشموی پینزے کسانا تاپیان دی داکتارا اسامه دا مشرا پوشوا اخو دلتا پیانو حالا دیر خراب دای او دوی باید زر موڈرو تو ورساو راجول شای ازو زر کوا چالینا کماندویانو کار ختمه ده یو ناڅاپه سنګوریان را پیدا شول کماندویان یې له موږ نه وژغورل ډارنو بې غیرتانو زه څه وکړم قمندان صاحب ناڅاپه سنګوریان راغلل تعقیب یې کوئ چې چېرته ځي کسان در لېږم په سترګو قمندان صاحب دسته دول خوب و بد خوب و ده بد خوب و بد خوب و نازا قماندانی امر وکه قماندان سیب را بر احمق آقا داله نده ختمه کده سنگور یانو داله ده کماندو یانو داله زوره لیده را بر سارم رسته وکه آقا داله جوانده ما پیده پستر گو قماندان سیب از نازایم حقا براوی چرت دی بور بلا در آرواندی نازا قماندانه حقوی تقیب کئی از رازم از ارکوی را ترون شیزو هوایی مراسه تب تمایی تارق یوال است زیرن تپیان دی باید روختون دو رسه بلشید گلگایو هوایی مراسه پلارکی دا تقریبانی و دقیقه رسته در رسیگی خیلی واسخما آرام آسخما باشم شاهی مرکز که دیشی دی چور لکی پا برخه که دی دلگی مشر خبر دی کیاوی هوا با گروه چندی دا اگورا مشر دا چور لکی کلا رسیده دی حال کالت خراب دی پلارکی دا داکتر پلارکی دا واسخما لک دور هم واسخما لانده ده موتر رو چنکی دی پا دوڑلو جلا کیگو رابرا ات داسه پا دیلار لارشا از حقا سیزم سمادا پس درگون از اقومان دانه زرکوی بی شرفانو ادو ویدشی و خروغونده یی زرکوی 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 رازی حال دادا ماشا زرکوی تا پیان دیار کئی
قمندان صاحب ترکه را روان دی دیگه دڑانه ڈالارا روانه ده دا چور لکه را اغلا خوز دخکتا کیگی اخکتا شا جلیلا زرکا وقت ده هاوگی دڑانه نمخیتا وقت زرکا با زرکاوی حلکانو شاهین مرکز گول گایاب خبری کبا شاه و خواکی ترهگار شا خون تدابی بینول شوی دی چور لکه دی زرک خطه شی بیڑا دی وکی زرده خطه شی داره کوم ځای نه پیدا شوه نزا قمندانې چورلکه راغله وملي داړنده نه یم اکاتاشه کما ادا بېخي خراب وخت کې راغله خدای دې ووهه ادا کرنې نه لري څه ته ګوري دا چورلکه وګورځه وکنه سندله ته موږ ولي نزا قمندانې بې شرفانو کماندان صاحب په چورلکه مرستې ته راغله مجبوري شاته وګرځو چورلکه پسې مګر دی هغه بیرته ځي برید وکړئ کماندان صاحب چورلکه زما سر پورې ده اده بیرته ګرځېدلو نیت نه لري درته مې وویل برید وکړئ د هغوی کار خلاص کړئ اده کماندان خبرې دې واورېدلې په څه به پوهېږي دیګه دړانو ډالره روانه ده تاسو دې که شاهین وای د چورلکې د ښکته کېدلو دعا به یې لوستلې وه دا به ښکته شوې وه نو خبره ده ولې نه ښکته کېږي زرکوه برید کوو هله زرکوې هلکانو بیړه وکړئ زرکوی قمندان صاحب دا چورلکه چېرته روانه ده شاهین مارکات ګولګی او خبرې کوم هوایي مرسته بیرته وګرځېده چورلاکا وګرځېده ولې وګرځېده زمینه ورته هواره نه وه مجبوره شو چې پیسه وګرځي کور کې د څه شي زمینه ورته هواره نه وه تدابیر مو نیولي وو زر دې بیرته راوګرځي جلیله هغوی مه پرېږدئ چې نږدې شي قمندان صاحب دلته کې مشر خبره رښتیا شوه چورلاکا وتښتېده په دې کار کې کومه خبره ده بیا ورسره ګورو ګوره مشه چورلاکا لاړه د ټپیانو حالات ښه نه دی دوی باید زر تر زره روغتون ته ولېږدو سمه ده ډاکټره ټاپیان موټر کې ځای پر ځای کبو ټاپیان موټر کې ځای پر ځای کوي اسکار دې هم موټر ته پورته شي اسامه د ماشا اسار کوي موټر ته پورته شي تدا بیرونه سي پام کوي اسار کوي ډاکټر اصله زر کوي موټر کې ځای شته سم پورته شي چې تاسو دلته چې مړه هم شپ نه ده شي کوي هم موږ نو وایو چې تر مرګ یې ځای وځي ګو کوم تاسو تاسو دلته یې موږ هم غواړو چې دلته پاتې شو پما امر مت تکرار وا سما ده پما امر مت تکرار وا ابرم پس کی قومندان صاحب رمضان امر وکي قومندان صاحب ازر کا واسله زر کا دوی په موټر کې ورا سوا خو تاسو قومندان صاحب مونږ راځوز مړیا زمونږ پاړه نه سما کا زر کا تلار شو امر پس کی قومندان صاحب ها وې تختی راکټ شي مو وې دګه کماخلا موټر وبولا راکټ رمضان وتخته جلیلا مون باید موټر نه ساتنه وکړو دا به شرف اخلو چې چې دې راشي ماتا پاتې شوي تاسو ټول په یوه کنده کې خخوم به زای خیالونه مو وینې راځلې ځان ته جوړه کنده او باسه زکه چې مېر مول دې ته راځلانو زر کاوي زر کاوي هغه چور لا کنه راځي نبزه نرمال ده خل گارم باید اوکی سواخ لده زین رخصاتی گم زده می تنگ ده در تا میویل چی باید آرام بوکی کنانو حالت مو خرابیگی سامده دا سیرون کل خلاصیگی پا کرارا باید تیر شی سالور ساتا وقت نیسی سالور ساتا؟ شفا دیوی Thank you.
نه ملګریه نه، زه دلته نشم پاتې کیدلی. اصلي که غږ مې اورې ځواب راکړه. شاهینه ګیر پاتې یو. داسې معنا لري چې ګیر پاتې یو، نه یې راغلې؟ ته دا سیمه نه پېژنې شاهینه، دا ځای د مړو درې په نوم یادېږي. پورته طبقې نښان ویشتونکي دي، لس ساعته کېږي چې جنګېږو. موږ یې محاصره کړي یو شاهینه. تاسې نښان ویشتونکي نشئ ویشتلی؟ نه شاهینه، دلته ډېره تیاره ده، همدارنګه واټن هم لرې دی، که ووینو هم ویشتلی نه شو. داسې څنګه کېدای شي؟ لیونۍ کېږم خدایا. نه پوهېږو چې چېرته یو، که معمولي حرکت وکړو هغوی ډزې کوي. خدای دې خپله سزا ورکړي. سردار ورور او جلیل ورور، د حل یوه لاره پیدا کوي. ته اوس ښه یې؟ ډاکټر څه وایي؟ ته اوس ما پرېږده، د خدای په مرستې سره له دې ځای نه وځو. ته اندېښنه مه کوه، سمه ده؟ روغتون ته ستا لیدل ته راځم. زموږ لپاره دعا وکړه شاهینه، سمه ده؟ اصلي هغوی یوازې نشم پرېښودلی، نشم پرېښودلی. زینب خورې، بس دی، نوره نو مه ژاړه. څنګه ونه ژاړم زلال؟ کله چې قومندان راغی له ما نه پوښتنه کوي چې زه څنګه هغه کام ته راغلم. څنګه به ورته وایم چې ما هغوی سره خبرې وکړې او له هغه نه مې چې کوم امانت واخیسته هغه سره کام ته دننه شوم. والا چې حیرانه یم درته څه ووایم زینب، همدارنګه له هغه سړي نه دی چې امانت واخیسته. که هغه سړی نن یا سبا ستا مخې ته راشي نو څه به وشي؟ نه پوهېږم زلال، نه پوهېږم. څه خبره ده شاهینه وروره، چېرته ځې؟ خورې ما ته اجازه راکوي، زموږ کسان په سخت حالت کې دي. لږ پاتې و چې لګېدلی وم، یو معمولي حرکت سره ډزې کوي. تاسې ټول پام کوئ، هغوی ځانونه ښه ځای کې ځای پر ځای کړي. په دې تیاره کې هیڅ نه لیدل کېږي. ډاکټره، د روښانه کولو فشنګ در سره شه. مشره اندېښنه مه کوه، بسنه کوې چې ته یې ما ته ووایې. داسې یو مسله ده مشره، ډېره بښنه غواړم که د خوړلو لپاره راته څه پیدا نه شي، د دې تپې تیږې هم خورم. د خپلې خېټې په اړه فکر کوي. مشره، سمه ده، پیدا مې کړه. خو داسې یو مسله ده مشره، چلو لږ نه مړ کېږم، څه ښې ویلي وږی خرڅلو به نه شي کولی. ډاکټره، زغمو یې، زر کوه تکړه شه، فشنګ باید له نږدې نه روښانه شي. په څخېدلو هغوی ته نږدې شه. هله زر کوه. مشره، د سره شوې چرګ بوی راځي څومره ښه. ډاکټره، زر کوه، هغوی ته ور نږدې شه، فشنګ روښانه کړه، زر کوه. کله چې دا کار فشنګ روښانه کړه، ټول یو ځای په هغوی بریده و، سمه ده؟ داسې پوه شوی؟ بوی درته راځي سنګوریانو، بې شرفانو، دا ځل مې تاسې سخت محاصره کړی یئ، پرته له کوم ډز نه، د ولګې نه، د تندې نه، به ټول دلته مردار شئ. اوس به تا سره ګورم رازیلې. ډاکټره، حالت څنګه دی؟ نږدې شوې؟ ماشا، ډېر نږدې شوم. څلور پنځه کسان دي، کله چې فشنګ روښانه شي ټول به ښکاره شي. ډاکټره، روښانه یې کړه، موږ تیار یو. روښه راومې ماشا. چیا، وږی شوی؟ یو کس ماته راولېږه، دلته موږ چرګ سور کړی. دلته سرتېر له لوږې مړه کېږي نه، زه قومندانې. روښانه کول فشنګ یې وغورځونه، زه قومندانې. سرونه مو پورته کوئ، پام کوئ. اما شا، په خپلو سترګو مې ولیدل ټول مردار شول. تر څو چې نازانه وي مړه شي، زړه مې نه یخېږي.
زړه متانګا وای په هاي سره ته هاشي دا ما سره لمانځ وړو امر شاه زموږ حالت خرابېږي زموږ ډېر کسان بل دې زینا روغونه شي وتلای تقدیر جانی تقدیر څه چې تقدیر کې بیا غرا رسیږي حالت هماده ده کومه نه سایت کوم بدلون پکې نه دی راغلی رسیږي چې موږ ته وا غدا ده ما سره لمای زوړلای شي یا که حالت نور کومندې اندر ولېګم دا ځای سم نه دی کومندان صاحب د خدای په مرسته سره دا ما سره لمای زوړو خو مجبور یو چې سهار تپ تمه شو ادا څه چې دا نو مرسته کوونکی کسان نه درلېګم سم ده کومندان صاحب که کسان را شي ډېر مجبور لا وینم د خدای په مرسته سره موږ دې ځای نه وځو هغه پیلوټانو سره به هم حسابي کوو خدای دې تاسو مالشي سردارا خدای دې زموږ د ټولو مالشي کومندان صاحب ادا په موږ چې کوم حالات راغلای ده هغه پیلوټانو لا مال راغلای ها اپا دې کار کې کوم خیانت شته یو ځل دې ځای نه وځو هغه سره بیا خبرې کوو خبره ده شاینا لټالین خبر شته مړه کې دوی کې دره کې گیف شوی دی رمضان سم دلا سبا ته حالت لاړ شو په هغه ملګری اعظم حالت و خدای دې خیر وکړي واخله بمونه هم را واخله تیاری زر کوه چې زو تا پاکه کوم حرکت شته دلته حالت نورمال دی حرکت نشته حالت نورمال دی اگرانه اسا واشوا اور راشوی ادا ز کاری چ ڈارا شوی اور سرا کار ملا را ڈاکٹرا مخافہ کے گاس لے کدا تا پین خان ویشن کی وول لدی زینا جورل کی گوسما دا کاش کی چ شاہین وے برورا گیاو شاهین کوز استاس امر ته پته مده شاهینا زمره ته دلته څه کوي یوازې نه یم رمضان هم را سره شته مړه کې دلو ته هم تیار یو آفرین زمریا دې ته وایز مړه کومندان صاحب اپر احتیاجه ته یو تاکړه زمره یې پر احتیاجه ته د قدر وړې آفرین دی پتا شاهینا لومړی د هغوی غم وخوره سمه ده سمه ده ګولګیاو د خدای په مرسته سره یې غم خورو رمضان په خدای دې سپارم ته خدایا ته قادر ذات یې تا ته پناه وړم ته لویه مهربان ذات یې گیاو یو نه خانوشتو کې ختم شو شاهین زماره غږ مو ونورې د تل ډړې ها ټوپک ته می غږ باندې ونګاله لګولې